اوس که یو سړی د بدر صاحب په باره کې خراب معمولي غونډه کې الفاظ وخوځوي که نه نو بس زما څوک یو د هغه خوله بدر صاحب سره د مینه څنګه راغله څه وخت راغلی ده بس چې هغه جنتۍ ټولې ناستې موسی شاهین دي او نن بدر منیر صاحب سره د په کمو فلمانو کې کار کړی دی نازو وایي که ستا په ژوند باندې مړ یم که نه خو مړ نه یم دویم شرط دې وایه کر د ګلو کړه چې سینه دې ګلزار شي حزب مکره پخپو کښې بدي خار شي قدرمنو کتونکو اعظم خان یم له وطن سره قدرمنو کتونکو د کراچۍ په ښار کې یم یو داسې انسان سره مرکه کوم چې د هغه په شکل په لحاظ بالکل د پښتو فلمانو باني بدر صاحب ته سو السلام علیکم سړی مسي وعلیکم السلام بخیر ترګردو اواز مختصر غوندې پیژندګلوي ګرانو کتونکو ته وکړه بیا جی تعلیم خو مې نشته او یم د بونیر او خانداني پښتانه یو او 40-50 کاله وشو چې کراچۍ ته راغلي یو ټول عمر هم په کراچۍ کې اوسو که نه او بس دلته کې دغه ژوند دی دغه تېرېږي او د بدر صاحب غږ پېژنې لکه بدر صاحب زما دومره خوښ و که نه چې دومره به زما خپل پلار مې خوښ لکه زما چې هغه څنګه خوښ اوس که یو سړی د بدر صاحب په باره کې خراب معمولي غونډه کې الفاظ وخوځوي که نه نو بس زما څوک یو د هغه خوله بدر صاحب سره د مینه څنګه راغله څه وخت راغلی ده بدر صاحب ته خو یې چې زما داسې مینه راغله چې کله هغه دا دغه فلم جوړو که نه انتقام نام دی په دې منګافر کې نو په هغه وخت کې خیر موږ که چې غواړو خو نه زما مینه سره وه که نه نو هغه چې کله شوټینګ چالو شو نو بیا دا دغه نه و دا منګافر کې دا کورونه دا بلډینګان دا ټول ځنګل و نو موږ چې کله دغې شوټینګ لګالو که نه هغه کردار ته ما وکتل په هغه وخت کې هغه په هغې کمرانو ممرانو کې په ګټو کې پروت دي که نه نو هغه ته دا زنځیرونه غونډه غورځي خو دا یخپو ته ولاړ شي هغه سګیره لګولې خو ډېر زبردست کردار یې کوم او بیا د هغې نه بعد کې بیا د روټۍ ټایم شو نو موږ خو وږي شوي او تږي شوي ډېر نو بیا چې هغه راغی هلته کې بس ته راوختو په بس کې هغه جنکۍ ټولې ناستې موسی شاهین دي او نن مې دي او دا نورې جنکۍ پکې ناستې نو په هغې کې هغه د خوراک هغه ډېر پروت و چاول بریاني نو هغه زما هغه ملګری چې په لین کې ودرېد نو هغه ورته بهي هغه سندي ورته چې بهي دا خو نو دغه ختم شوې ده بریاني ختمه شوې ده ما یې ورشه په بدر صاحب پسې ورشه که داسې چل وکړو هغه چې په بدر صاحب پسې ورغی چې هغه ته یې لکه دې هلکان ورکړي چاول کمیانو هغه دې بدر صاحب چالو ختم شوي دي خو چې راغی یو څپېړی چې ته وتمبوله که نه هغه دېګ ته چې لاس کړو چې هغه لوښی دې ډکه وه ما چې واله ماشومه دلته کې کښېنه وکړه دونه یې وخوړی خو بیا به چې دی نو دا دې ځنګل ته به نه راځئ ځکه چې دا ځنګل دی دلته کې سیندیان دي پنجابیان دي سړي خواره دي اصلي تاسو پښتانه چې دلته یو خراب کار نه کوي نو د هغې د وجې نه هغه بیا زما ډېر خوښ شو او ډېر داسې ننګانه مو شوټینګ هم تللی یم داسې یو 150 فلمونو کې مو سره کار هم کړلی بدر منیر صاحب سره د په کمو فلمانو کې کار کړی دی د هغو نومان که د په یاد یاره دغه انتقام لمبې دی په اردو کې انتقام کې شولی وو او په دې خورو زلفو کې اوس بلیک اینډ وایټ فلم اوس هغه خدای پاک واغست هغه فلم پاتې شوی په ځای کردار د په هغه کې د بچپن کردار و د بچپن کردار داسې په وینې بدر صاحب د بچپن کردار د په هغه کې صحیح شو د بچپن کردار بیا په هغه پښتو فلم د وینو تږی جی جی په هغې کې د بچپن کردار و هغه کم هیرو چې د هغې په ځای وم که نه هغه پکې بیا هغه هیرو لوی شه دغه ګانه پکې وي که نه یو عمر مې په دار دی ژوند مې خوار ولاړ دی هغه کردار زما یو سوال به بل وکم د بدر صاحب د مرګ تقریبا 14 کاله کېږي نو 14 کاله کېږي زه چې کوم په میډیا باندې وینم په چینلانو باندې وینم صرف په خیبر پښتونخوا کې 2 ځایه
دوه ځایه د ده په ډېر کم تعداد باندې هغه کلیزه مناو شي. نو په کراچۍ کې تقریبا 80 لکه بعضې خلک یې چې 80 لکه پښتانه پراته دي. نو په دا 80 لکه پښتنو کې داسې انسانان نشته چې هغه د ده کلیزه دلته هم په کراچۍ کې جوړه کړي. ویره جي دا خو د کراچۍ او په دې کې خو موږ مناوو خبره تاوان سره او میډیا والے شو کوي نه. نو کبل ار داسې وخت راغلی داسې ټیم راغلی د کلیزه راغله د برسۍ ورځې راغله چې تاسو د برسۍ جوړوله زموږ چینل راوغواړئ ان شاء الله موږ به بالکل جی بالکل جی بالکل. د بدر صاحب په ډایلاګو کې ترګردو د خوښې ډایلاګ خو د خوښې دا ده چې هغه په یو فلم کې راشي هغه نازو ته وایي چې بچ ته زما لپاره څه کولی شي. نو هغه ته بیا شرط کېږي نو بدر صاحب ته وایي نازو وایي که ستا په ژوند باندې مړ یم که نه خو مړ نه یم دویم شرط دې وایه. دغه دی. بدر صاحب سره ته تر حد زیاته مینه کوي جنوني پینې یې د ده په فلمانو کې ترګردو خوښ فلم چې ستا ترګردو خوښ سي هغه فلم کله راوښو؟ یاره جي د هغه چې د هغه خپل د خوښې فلم چې و که نه هغه زما هم ډېر خوښ. هغه ما کم سے کم 4 میاشتې پرله پسې کتلی ډایرکټ 4 میاشتې په ورځ کې 4 شوګانې ول د 4 میاشتې حساب ولګه او هغه فلم موږ سره پروت دی دلته کې. نو که ستا چې پوسټر یې پروت دی پوسټر یې کم دی چې ما ته راښکاره دا زمونږ د بدر صاحب فلم دی هغه دی مخامخ دا ادم خان درخانۍ فلم دی. ادم خان درخانۍ مطلب ادم خان درخانۍ تا 4 میاشتې پله پسې وکتل؟ پله پسې مې کتلی او دا د هغه د خوښې فلم دی د بدر صاحب د خوښې فلم دی. داسې خو ډېر فلمان دي اوس مطلب دا شو دا فلم دی دا دی چې پیسه فلم دی پیسه او په دې ګانا باندې ما هم ګانا وکړه او پسې بیا چې په دې رنګین فلمونو کې راغلم دغه بلیک اینډ وایټ وي او دا دی رنګین دا بدر صاحب رنګین فلم دی. جشن دا فلم کې دی اوسو د دې فلم خو د څه پوښتنه نشته خو نه دته موږ په پښتو کې سپیندا وایو. څه ورته وایو؟ سپیندا دلته زموږ په پښتو ژبه کې موږ د سپیندا وایو د مشره الفاظ نه څوک لالا وایي څوک کاکا وایي دلته موږ سپیندا وایو. نو بدر صاحب چې دی بدر صاحب انا باندې چې بدر صاحب پیدا شي او نه به راشي انا باندې چې مور دې زوی راوړي چې د بدر صاحب په شان زوی بلل بدر صاحب وی پلاری او زوی. قدرمنو کتونکو دا بدر صاحب سره تر حد زیاته مینه کوي مطلب هغه مینه یې دومره سیوا سوې ده چې جنون ته رسېدلې ده. دا تاسو په شیشه باندې وینئ د داسې کم دا ډرس دی بالکل د بدر منیر یو فلم دی هغه فلم کې د ده ډرس داسې و دا یې اخیستی دی دا تصویران چې موږ تاسو ته ښکاره کړو دا تصویران یې د مینې له وجې څخه له ځانه سره سیو ایښي. ګرانو کتونکو ته چې تا د موبایل پر شیشه باندې ګوري څه پیغام ورکول غواړې؟ یاره پیغام خو دغه پیغام دی چې زه اوس څنګه چې د پښتنو ستاسو دا چینل چې کوم دی زموږ د پښتنو دا چینل چې دا قایم ساتي برابري ساتي کنه مینه محبت ورسره کوي زما خو دغه میسج دی. په آخر کې د تاسو ټولو څخه اجازه اخلو د ټولو د مخه ډلې ګڼو.